أشكو فهل د فیسبوک د لاسه ایمانونه ډیرو تباه کړي دي، د واټس اپ د لاسه، د ټویټر د لاسه، د یوټیوب د لاسه دینونه خرڅ کړي دي. نو ته نور بس ته مساتي د هغه سړي نه چې یو سړي ته فیسبوک باندې جنکۍ میسیج کوي او دی په دغه ځای کې خپل دین نشي راټینګولی او هغه دین خرڅ کړي، د الله هغه خبره پرېږدي، د پیغمبر هغه پرېږدي، د دغه پردۍ جنۍ سره ګپ شپ لګوي، د هغې تصویران ګوري، د هغوی سره ګپ شپ لګوي، په واټسپ باندې پردو جنکو سره رابطې کوي، حرام تصویران ګوري، حرامې ویډیوګانې ګوري، د انډیا فلمونه ګوري، د انګریزانو فلمونه ګوري. الله ته یېر دی، پیغمبر یېر دی، قرآن یېر دی، حدیث یېر دی. نو ته به نور څه وایې؟ دې ته وایي که دین خرڅول. ورور یې خرڅوي که نه؟ رو رو دین خرڅېږي، رو رو دین خرڅېږي. زه خیر الله لکه الله ته ته ګوري، ای بې شرمه الله ته ګوري، ای بې حیا الله ته ګوري. دین چې شو ته مسلمان یې، تا ته خو شریعت حدود ښوولي دي، تا ته خو شریعت ویلي دي چې تا سره چې قیمتي څه دي هغه د دین دی. ته نه خپل دین خرڅوې، ته حیا خرڅوې، ته د الله رضا خرڅوې، ته د پیغمبر حدیثونه خرڅوې، ته د قرآن آیتونه خرڅوې. صرف د دنیا د یو معمولي لذت دپاره، معمولي خوند دپاره د هر څه ته خرڅوې. نو داسې وخت به په خلکو باندې راشي پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې دین به خرڅ کړي د معمولي دنیا دپاره، بعرض من الدنیا. او ما خو ورته هغه یو حدیث ووایي که نه، هغه الفاظ یې څه دي؟ یبیع اقوام دینهم بعرض من الدنیا قلیل. معمولي دنیا باندې به د بې دینه خپل دین خرڅ کړي، ولاړ به شي، تباه به شي. خسر الدنیا والآخرة، دنیا او آخرت به څه شي؟ هغه تباه شي. ذلك هو الخسران المبين. کعب رضی الله عنه او واقع خو تاسو ته معلومه ده، د تبوک د غزا نه پاتې شوی او په هغه ورځو کې ورته د کافرانو باچایانو چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم اعلان وکړو چې د سره بایکاټ وکړي، د سره به څوک سلام دوا نه کوي، نو په هغه ورځو کې ورته د روم د طرف نه او د نورو طرفونو نه خطونه رالو. وایي موږ خبرې شوي چې ملګري پرېښودی راځه زموږ خواله، هغه خطونه وشو ورته ور واچوي. دین دین پیغمبر کوي زمانه خپه دی، خو پیغمبر دی. ملګري زمانه خپه دي، خو غلطي زما ده. زه دین نشم پرېښودی، زه نه پیغمبر پرېږدم، نه ملګري پرېږدم او نه دا مدینه پرېږدم. دې ته وایي ایمان. په دومره سختو حالاتو کې، په دومره سختو حالاتو کې او موږ باندې خو سخت حالات راغلي هم نه، خو که معمولي راته چا پیشکش وکړو والعیاذ بالله، الله دې زموږ د ایمانونو حفاظت وکړي. نو بعض هغه دي که معمولي پیشکش دې ورته وکړو، معمولي او د دین ته پکې نقصان رسېدو، نو د دین هغه نقصان ته غاړه ږدي، خو د دنیا نقصان ته غاړه نشي.